ګرانو شاګردانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله پاک دې کې روغ او جوړې، ټول دې صحت په جامو پټي. زموږ د نن ورځې درس موضوع ده ټریز. ټری یا ټریز لفظ سره تاسو بلدی؟ د ټریز مفهوم یا تحت لفظي معنی شجره ده. شجره یا ونه، خو البته په عام امیانه پښتو کې هم چون شجره لفظ عربي ده خو پښتو ته هم راغلی. نو مونږه کو غواړو چې مونږ ډیټا دی شجره په شکل باندې سټور کو، یا په هغې کې فرع او اصل راشي، یا پلار او زوی کانسپټ پکې. دغه شکل ته مونږه ټریز یا د شجرې کانسپټ وایي. نو مونږ په ټریز کې دومره وایو چې مونږه دوه قسمه ډیټا سټرکچر مګر ټریز مخکې چې کوم مثال ویل دي، محمد اسلم خان کورنۍ کې د شاو پلار لس زامن ولري، شل زامن ولري. خو مونږ کمپیوټر ساینس کې بیا باید ټری وین دګونی، یا به یو بچی لري یو شل بلري، یا به میکزیمم دوه شل لري. دی نه مسیت نه نو مونږ دې مونږ بنه ټری وي دې کې باندې دغه ټریورس او سورټینګ سرچ ټریز دبا کې ورسته وي. ټری کې کوم شخصات یا کوم پراپرټی لري؟ هر ټری کوم دی بلند پراپرټی یا کوم شخصات پدې اول هر ټری به یو روټ نوډ لري. هر ټری به روټ نوډ لري. روټس معنی ده چې من شي اخلي، کوم ځای چې من به اخلي، کوم ځای چې سره شنه اخلي. اول نه نوډ یا د ټو پلار اوس په دار کې کوم شي بل باس ټول نه غټ سره، یا یو مکه رئیس جمهور، یا په انسانو کې فرق دی. ادم سره هغه روټ دی، هغه نخته چې کوم راضي به دی فرد اصل عمل سره دی، او د اولاد به فرد اند چیل دی چیل دی. پرارټي مونږ چې یونیک په د هر روټ د هر نوډ تمنځ به یو پد وي، یو ایج به وي، یا دوه درې نه یک دوه درې شو به مونږ غټ نه شو. بل خبر مونږ دا کوي هر نوډ یو یا له زیات چلډرن لري. سید کې بیسټ کې میکسیمم دوا، او دا بیسټ نو له زیات هم کېدای شي. نو یو پلاس زیات شي لري شي، خو یو بچی یو چل زیات پرنټ زیات پرنټ نه لري، ځکه بیا به سیکل ته یو چې سیکل ته خبره راغله نو به ټریل لري نو زی ډیر. بل پراپرټي بل مشخص دي چې مونږ وایي هر نوډ چې کوم دا ایچ نوډ اذر ان د روټ هاف فری سرکل پر غیر د روټ نه بهر نوډ چې کوم دا به پرنټ پلا لري سره غیر د روټ. اوس موږ شي غیر لازم لري سلام نه خطه اسمو چې دلال وای دا او پلا لري پرنټ بده سره سره ته پلی مګل چې یو نیم کس اوس شي دی پلا نه شته دی غیر نه سره سره نه وای نه به پرنټ لري. نو موږ تل دوه خبرې راځي چې موږ روټ نوډ دی پرنټ نوډ دی د یو تر ملي فرق دی. موږ سره هر روټ نوډ پرنټ نوډ کېدل شي، خو هر پرنټ نوډ روټ نوډ نه کېدل سم. ځکه دا مثلا مثال کې موږ چې موږ سره روټ دی پرنټ هم دی پلا دی سره سام هم یو څوک نن پلارو یا د نور بچو پلارو سره سوري د نو خلاص اند بچو نو مونږ وایسا قبل او قبل هغه چې کوم غیر حق چې د مونږ زمندي ما ټول نو نه خو د پلارو سما خو بیا کې ته د قابل یا د حابل یا د بل یا د او یا غو چې کین هغه پلار د لشه مونږ په تاسو په خېتو چې پلار دی د سانا کې غیر روټ نشي د روټ د سره دا مونږ تاسو چې پلار نو یو پرنټ شو لیک روټ نشو سایه. او کله چې د مینه سم یادونه هغه روټ هم پرنټ دی چې هر روټ ته پرنټ وي شم هر پرنټ روټ نشم دی سایه. پرنټ دا چې به تل درن لري نو دا ضرورت دی چې د سر نو یو هغه چې موږ نه شروع کې غنو دی ابه یوي روټ نوډ به یوي ډیر. بل موضوع چیل نور ده، هر هغه څوک چې هغه پلار لري پرنټ لري هغه د چیل نور ده. که دا بیا نور چیلډرن لري هغه بېله خبره ده، کېدای شي چې یو نور په خپله وخت کې هم پرنټ وي هم چیلډ وي. اوس لکه فرض وکړه زه وایم زه هم چیلډ یم ځکه پرنټ لرم، هم پرنټ یم زه چیلډرن لرم سایدا، نو دواړه کېدلی شي. یو نوډ ټرمینل نوډ دی، ټرمینل نوډ هغه نوډ دی چې هغه خیری نوډ وي، چې هغه ته مونږ لیف نوډ هم وایو، یا لیز هم ورته. هغه نوډ چې هغه سکسس سر نه لري، اخیری چې کوم پاڼې دي، اخیری چې کوم فرض وکړه دی کمیس لمنه ده، چې هغې نه ښکته نور څه نشته، د نور ګلونه پې نشته سایدا. نو یا په ونې کې هغه پاڼې دي چې که مونږ ونې ساقه روټ واخلو، شاخونه بیا فرض وکړه د هغې بچي دي، بیا د شاخونو کې واړه شاخونه نور دي، اخیری چې دي پاڼه پاڼه نه یا لیف نه خواته بیا نور څه نه ډېر. یو بل کانسپټ سره که چېرته مخ شوې سبلنګز، سبلنګز مونږ هغه څه ته وایو چې دوه نوډونه پلار یو وي. لکه په انسانو کې ټوینز، یا مونږ وایو چې دوه غبرګونې بچي چې وي یو پلار وي، یا دوه ورونه وي پلار یو وي صحیح ده. نو هغه چې پلار یو دی هغه ته مونږ سبلنګز وایو. یو بل کانسپټ ډپت اپ ا نوډ، ډپت اپ ا نوډ مونږ مخکې په هغه کې هم فکر کوم ویلو په دې نه مخکې چې کوم چپټر په ګرافس کې ډپت اپ نوډ مونږ وایو دی روټ په شمول. فرض وکړه په یو ټری کې یو نوډ په پنځم موقعیت کې دی د روټ سره، نو مونږ وایو لکه زه هم چې محمد اسلم
پلار ده، د هغې زوی سهیل ده، د سهیل زوی احمد ده. د احمد ډپ درې دی، ځکه اسلم یو، سهیل دوه او اسلم درې. نو دا مانا چې د روټ په شمول باندې شمېرل کېږي. یو ته مونږ ډپ وایو که په دویمه کتګوري کې ده، درېمه کې ده، څلورمه کې ده، پنځمه کې ده. یا بل کانسپټ چې هغه ته ډیګري په نوډ وایي، دا هم مونږ په ګرافس کې ویلی یو. دا نمبر آف چلډرن اپ نوډ از کال ډیګري اپ نوډ. چې یو پلار څومره چلډرن لري، مونږ چې هغه ډیګري، که دوه چلډرن لري ډیګري دوه ده، که یو وي یو ده، که پنځه وي پنځه ده. یو بل کانسپټ هغه ته سنګلټن ټری وایي. سنګلټن ټری هغه ټری ده چې هغه یوازې او یوازې یو روټ ده. مونږ ویلی شو چې دا پلار هم ده، دا زوی هم ده، دا یو روټ ده، یو نوډ ده، صحیح ده. لکه څنګه تاسو میراث کتابونه لوستي، هغه انسان چې هغه فرع او اصل دواړه ونه لري، خپل خپلوان ونه لري، پلار، مور، نیکه، ورونه، زامن دا ونه لري، لمسیان، هغه ته مونږ کلاله وایو. همداسې په ډیټا سټرکچر کې یا په ټری کې چې که چېرته یو ټری یوازې او یوازې یو نوډ ولري، ده په ځوکه مثال دا دی، هغه بچي ونه لري، پورته پلار نیکه ونه لري، نو هغه ته مونږ سنګلټن ټری وایو. یو فول ټری ده، فل ټری بیا مونږ هغه ټری ته فل ټری وایو چې هغې لیول هم سیم دی. فرض وکړه اف آل اټس انټرنل نوټس هاو د سیم ډیګري، ډیګري هم سیم ده. فرض وکړه دې ډیګري هم درې دی، دې ډیګري هم درې دی، دې ډیګري هم درې دی، دې هم درې دی، دې هم دوه دی، دې هم دوه دی، دې هم یو ده. یعنی په یو لیول کې دی او یو رقم ته، داسې نه ده چې د یو کم ولري، دې ته مونږ فل ټری وایو. او بل دا لیول هم سم ده، لیول به وروسته وایو. لیول صرف ډیګري سره دومره فرق لري چې هغه ډپت سره، ډپت له یو نه شروع کېږي او لیول له زیرو نه شروع کېږي. نو تقریبا کانسپټ یو دی. ښه، مونږ راځو باینري ټریز. باینري ټریز یا مونږ ولې په کمپیوټر ساینس کې وایو چې مونږ دوه ګونی ټری وایو. په لیست کې مونږ سره ستونزه دا وه، مونږ چې مخکې لینک لیست ویلې، که چېرته مونږ سره ایلیمنټس د یو لیست په مابین کې یا په آخر کې وي، نو مونږ سره به خامخا هلته که مونږ هغه المنټ ایکسس کوو، لاسرسی ورته لرو، نو زموږ پروسس به سلو وي. همداسې هشټیبل اوسه پورې مونږ نه دی ویلې ټری هغه کې چې کومه ستونزه هم ده، باید ټری هغې نه وروسته خو کتاب کې چون مخکې دی، مونږ هم مخکې راوړ. هشټیبل چې کوم دی، په هغې کې دوه ستونزې دي. یا یو ځینې وخت کې فل کېږي، یا هلته ریهشن کېږي. دا مانه چې هغه جدول دی، جدول ډک چې ته بیا ریهشن کوي. یو دا چې په هغې کې ټکر راځي، هلته مالیکلی نه دی، په هغې کې ټکر راځي. نو په هشن کې دا ستونزه وه. د دې ټولو ستونزو د حل لپاره بهترین هغه چې کوم دی، هغه ټریز ده. تر اوسه پورې چې مونږ څومره ډیټا سټرکچر وایو یا ویلي دي، په ټولو کې بهترین، په ټولو کې بهترین شی ده ټریز یا شجره. ډېر ښه، اوس راځو باینری ټری ته. باینری ټری ډیفینیشن که مونږ تاسو وګورو، باینری ټری از هایرارکیکل کلکشن اف فاینایټ نمبر اف نوډز. کله چې هایرارکیکل خبره راغله، همدا ټول د ټری کانسپټ دی چې دا به یو بل پسې وي، یو د بل فرع یا اصل به وي. هایرارکیکل کلکشن به ولري، او بل نمبر به فاینایټ نمبر اف نوډز به وي. نوډز به معلوم وي، دا نه چې معلوم نه دی چې څومره، نه معلوم به وي چې څومره نوډ پکې دي. ایچ نوڈ ہیز میکزیمم اف ٹو چلڈرن، په دې کې له دوو نه زیات چلډرن به نشي لرلی. ځکه مونږ چې په کمپیوټر ساینس کې مونږ په ډی ایل ډی یا په زیرو ون کنسپټ باندې راځو، نو یا به زیرو وي یا به ون وي، هلته پکې دریم څه مونږ نه لرو. داسې ټری کېدلی شي یا داسې نوټ کېدلی شي چې هغه یو چیلډ ولري یا هغه بیخي چیلډ ونه لري. او که چیرته لري، وبخښئ، میکزیمم به دوه چیلډ لري. یو چیلډ به په لیفټ خوا کې وي، یو بل چیلډ به په رایټ خوا کې وي. که چېرته یو ټری وي، نو دوه چیلډ یو به چپ خوا کې وي، یو به ښي خوا کې وي. نن ایم ټی باینری ټری مې هاو فالوینګ تھری پارټس. مونږ سره دغه درې پارټ په یو ټری کې وي، خو هغه ټری چې هغه ایم ټی نه وي، صحیح ده. که ایم ټی وي، خو پکې یو سم نشته. روټ نوډ به لري چې د ټولو په سر به وي، او لیفټ چیلډ به لري چپ خوا ته، او رایټ نوډ به لري یا چیلډ یا نوډ، دلته یوه خبره ده، هغه به ښي خوا کې وي. فرض وکړه مونږ سره اے بی سی ڈی ایف جی ایچ این آی دغه ما سره نوټس دي، په دې کې اے زه روټ اخلم، او دغه څلور بی ڈی ای جی د فرض وکړه زه چپ خواته راولم، او سی ایف ایچ او آی د څلور ښي خواته راولم. نو دغه څلور ته زه سب لیفټ ټری وایم، او دغه چې کوم څلور دي دی ته زه رایټ سب ټری وایم. چې د مثال کې وګورئ، دلته بلې ښه پوه شئ. اے ما سره هغه نوډ د چول مدینه شروع کړي،
نو ام سره روټ شو او دا چې کوم دی د سبلیپټری شو او د رائټ سبلیپټری شو.